د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پیل کوم. د فساد مخنیوي دینی، هوادنی او ټولنیز مسولیت دی. ټول سنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: ولا تبغي الفساد في الارض ان الله لا يحب المفسدين. او پس مکه کې د فساد ولاړولو هڅه مکوه، الله فساد کوونکي نه خوښوي. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري. او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، فساد یوه داسې پدیده ده چې د وګړو او د هیوادونو انرژي له منځه وړي او د جوړښت د ودې او د پرمختګ په وړاندې یو لوی خنډ هم ګرځېدلی دی. نو د همدې لپاره ټولو آسماني شریعتونو په دې باندې اتفاق کړی دی چې د فساد مخنیوی باید ترسره شي، هغه که په هر ډول او په هر شکل سره وي. الله جل جلاله د صالح علیه السلام په ژبه باندې داسې وفرمایل: ولا تعثوا في الارض مفسدين. پس مکه کې فساد مرا ولاړوي. او همدارنګه د شعیب علیه السلام په ژبه داسې وفرمایل: ولا تبخسوا الناس اشیاءهم ولا تعثوا في الارض مفسدين. او خلقو ته د هغو شیانو کم ما ورکوي، پس مکه کې فساد مخبروي. او همدارنګه د موسی علیه السلام په ژبه چې خپل ورور هارون ته خطاب کولو داسې وفرمایل: واصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. او د اصلاح فعالیت کوه او دوران کارو په لار مزه. په بل ځای کې فرمایي: ولا تعثوا في الارض مفسدين. پس مکه کې ورانه مکوي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: څوک چې د الله رضامندي وغواړي او د هغه اطاعت وکړي، خپل مال خرج کړي او د خپل شریک سره آساني وکړي او د فساد څخه لاس په سر شي، نو د هغه خوب او بیداری ټول نوموړي ته ثواب ګرځي. اداري فساد بېلابېل ډولونه لري چې تر ټولو خطرناک ترین دا دی چې په مالي او اداري چارو کې ترسره کړي، هغه که په عام مال باندې تجاوز وي او یا هم دا چې خپل دیني مسؤلیت په سمه توګه سره ادا نه کړي یا دا چې رشوت واخلي. دا ټول هغه څه دي چې د عامو خلکو مال خوړلو کې راځي، چې دا په خپله یو باطل کار دی. لکه چې الله جل جلاله فرمایلی دي: ولا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل. او تاسو مه په خپلو منځو کې یو د بل مال په ناروا توګه خورئ. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: پر رشوت ورکوونکي او اخیستونکي دواړو باندې د الله جل جلاله لعنت وي. په بل ځای کې فرمایلی دي چې ځینې داسې خلک دي چې د الله جل جلاله په مال کې بغیر د حق څخه تجاوز کوي، نو دوی لپاره به د قیامت په ورځ اور او جهنم وي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو بل حدیث کې فرمایلی دي چې څوک دوکه وکړي، نو هغه زموږ د امت څخه نه دی. بېله شکه چې د فساد مخنیوی یو دینی هیوادنی مسولیت دی. دینی مسولیت له دې اړخه دی چې باید نفس اصلاح کړی شي او همدارنګه په داسې ډول سره تربیه کړي چې د الله څخه ویریږي او په دې فکر کې اوسي چې په ښکاره او په پټه د هغه نفس سارل کیږي. لکه چې الله جل جلاله فرمایي: وهو معكم اينما كنتم والله بما تعملون بصير. هغه ستاسو سره دی، تاسو چې هر کار کوی الله یې ویني. په بل ځای کې فرمایي: ان الله کان علیکم رقیبا. باور ولرئ چې الله پر تاسو سرونکی دی. همدارنګه لازم ده چې د رښتینولۍ، امانت او د وفا ارزښتونه د انسان په نفس کې وکرلې شي. حقیقي مؤمن هغه دی چې خیر رامنځته کوونکی وي، نه دا چې فساد. لکه چې الله جل جلاله فرمایي: ام نجعل الذين امنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الارض ام نجعل المتقين كالفجار. آیا موږ هغه خلک چې ایمان راوړی دی او نیک عملونه کوي او هغه کسان چې په ځمکه کې فساد کوونکي دي یو شانته کوو؟ آیا موږ پرهیزګاران د بدکارانو په شان ګرځو؟ هیوادنی مسولیت په داسې ډول سره راځي چې باید انسان د خپل هیواد لپاره غاړه کېږدي او د هغه د ارزښتونو ساتنه وکړي او د هغې لپاره د عامو پیسو او د عامو ادارو په وړاندې د مسولیت احساس وکړي.
او همدارنګه هڅه وکړي تر څو رښتینولي شفافیت د ټولنې په وګړو کې رامنځته کړي او همدارنګه د فاسدانو او د ویجاړونکو مخنیوی وکړي. الله جل جلاله مفسدانو سره د سخت جزا ورکولو وعده کړې ده، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. كم خلق جل الله أو داغل پیغمبر سر جنگیگی أو پزمك كي ده دي لپارا منده ترده كوي چه فساد را ولار کلي أو داغو سزاداده چه وجل شي یا پا دارو زرول شي یا الاسون او پخي ردو بدل غس کلي شي یا لوطن او شلل شي. دا زلط او سپکاوه خود هاغو لپارا پا دنیا كي ده أو پا آخرت كي داغوی لپارا لوی جزاده. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی، او زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله بنده او رسول دی. ټولنیز مسؤلیت په داسې ډول سره راتلی شي چې باید په ټولنه کې عام کلتور پیاوړی شي چې د فساد مخنیوی پرې ترسره کیږي، او همدارنګه ټولنیز څارنه باید رامنځته شي چې باید په دې ترڅ کې خلکو ته د فساد د خطرونو په هکله معلومات ورکړل شي، او همدارنګه دا کار باید د دې لارې ترسره شي چې دینی ادارې او همدارنګه د ښوونې او روزنې او د رسنیو له لارې د دې تبلیغ ترسره شي. الله جل جلاله فرمي: فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم. نو ولی په هغو قومونو کې چې ستاسو څخه مخکې تیر شوي دي د خیر خلک موجود نه ول، چې نور خلک یې په ځمکه کې له فساد راولاړولو څخه منع کړی وی. دغسې خلک راپیدا شول، هو خو ډېر لږ، چې موږ هغوی له هغو قومونو څخه وژغورل. په بل ځای کې فرمایي: وما کان ربک لیهلک القرا بظلم واهلها مصلحون. ستا رب داسې نه دی چې په ناحقه کلي تباه کړي په داسې حال کې چې د هغو اوسېدونکي سمون راوستونکي وي. دا ټولې چارې په موږ باندې لازموي چې باید په فساد باندې سترګې پټې نه شي، او د هغو ادارو سره مرسته ترسره شي چې فساد څېړنې کوي تر څو په ټولنه کې بشپړ برقراري رامنځته شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې هکله فرمایلی دي چې دوی د هغه کښتۍ په څېر دي چې په یوه کښتۍ کې سپاره وي، او د دې امکان نه لري چې ځینې په هغه کې وژغورلی شي چې ځینې پکې پاتې وي، بلکې یا به ټول ژغورل کېږي او یا به ټول غرق کېږي. او په دې هکله پیغمبر صلی الله علیه وسلم همدا مثال ورکړی دی چې دنیا مثال دغه کښتۍ په څېر ده چې ځینې پورته او ځینې لاندې وي. که چېرته لاندې خلک د اوبو څخه راواخلي او کښتۍ سوری کړي، نو داسې ده چې ګویا ټول دوی غرق کېدلی شي. الله جل جلاله د مصر او همدارنګه د نړۍ د ټولو هیوادونو ساتنه وکړي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.